अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रहमतिल लिल आलमीन सय्यिदिना व हबीबिना करीमिना व शफीइना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वरफ़अना लक ज़िक्रक। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मौदिइन आख़र वलल आख़िरतु ख़ैरुल लक मिनल ऊला। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु व मौलानल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही व हबीबिना मुख़बिरन व आमिरन इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या शफीअल मुज़निबीन। निश्तदे बिलदासी द कमाल बशर निश्तदे बिलदासी द कमाल बशर नूर दे हम बशर खो बेमिसाल बशर नूर दे हम बशर खो बेमिसाल बशर। निश्तदे बिलदासी द कमाल बशर निश्तदे बिलदासी द कमाल बशर नूरते हम बशर खो बेमिसाल बशर नूरते हम बशर खो बेमिसाल बशर। मरखुब मगरिब की प्री बदले वो मुंज़दमा जिगर अली नदले वो वरवर तरब प्यारा खी जबले वो। मरखुब मगरिब की प्री बदले वो मुंज़दमा जिगर अली नदले वो वरवर तरब प्यारा
راغلی و دامی د نبی دے د دعا اثر دامی د نبی دے د دعا نور دے ہم بشر ہو بے مثال بشر نور دے ہم بشر ہو بے مثال بشر खुदा इस पुगमैता ची उच्च तकड़ा लांदे इस पुगमैज मके तखका तकड़ा सूक्ति ची इनकार लदी सिफा तकड़ा धामी मुजिजी दी द नबी सरवर दामी मुजिजी दी द नबी सरवर बशर हो बे मिसाल बशर नूर दे हम बशर हो बे मिसाल बशर यौजल बहुजुर खलरा गलीबा मोर्द मोमिनानो त्रिसाद लेवा बंदई बोतल की अछब लेवा ढोल इधर तिजार शाह द दुनिया पसर ढोल इधर तिजार शाह द दुनिया पसर हम बशर हो बे मिसाल बशर नूर दे हम बशर हो बे मिसाल बशर माँ मुहम्मद जमान हम जल्लिद ले दे कुले दरब कुले रिख्तियाफ कुले दे खुदे पाक बख्तवरो तखुद ले दे उजाश बिन उबा बिनिस्बिन सहर उजाश बिन उबा बिनिस्बिन सहर बशर हो बे मिसाल बशर नूर दे हम बशर हो बेमिसाल बशर निश्त दे बलदासी द कमाल बशर निश्त दे बलदासी द कमाल बशर नूर दे हम बशर हो बेमिसाल बशर नूर दे हम बशर हो बेमिसाल बशर नूर दे हम बशर हो बेमिसाल बशर सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह स्टेज बांधे तशरीफ फरमा जमा मुरब्बी ज़िंदोटोलो मुर्शिद रहनुमा रहबर हकीकी मानों की शमशेर आला हजरत किबला बाबा जान साहिब मुबारक अल हसनी अल हुसैनी तिरमिज़ी चिश्ती सारी दामत बरकातुहुम व फुज़ातुहुम अलैना व अलैकुम दगज़गन तादाद की रागली और शाकानी किराम दल्ला द महबूब द ज़िक्र खैर को वसीला और पतुफेन दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन द ठूलो कबीरा सगीरा गुनाहों मुआफ़ की पदा द ज़िक्र खैर की दानास्त दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन द पारा द दुनिया और द आखिरत द जायज़ मकासिद द हुसूल यो ज़रियो गर्ज़े और द दी ज़िक्र खैर को वसीला और पतुफेन दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ठूलो द मदीनी द जानान दीदार अता की मौजूद दोस्तानों द महफिल पाक मुनासबत उस्ताद दे वाज़िह है द अंजुमन खुद्दामुल औलिया अल्हम्दुलिल्लाह सुमरा महफिल मिलाद की द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ओडी लुई फضل व करम दे च बहर महफिल पाक की पयो मौजू बांधे कलाम की
او دا میلاد شریف د حضور علیه الصلاۃ والسلام د جوړولو اصل غرض هغه هم دا دی معززو چې د الله د محبوب د شان معرفت انسان ته امتی ته حاصل شي چې الله رب العزت خپل محبوب ته کوم شان ورعطا کړی دی کوم مرتبه ورعطا کړی دی کوم رفعت ورعطا کړی دی او د محبوب کریم دا ذکر دا داسې ذکر نه دی چې دا د دې دور علماو شروع کړی دی بلکې د محبوب کریم ذکر هغه وخت مو چې لا نه زمین او نه اسمان نه عرش او نه فرش د محبوب کریم ذکر الله رب العزت په خپل فرمایلی دی ذکر مصطفی آدم علیہ السلام فرمایلی دی ذکر مصطفی حضرت نوح علیہ السلام فرمایلی دی ذکر مصطفی ادریس علیہ السلام فرمایلی دی ذکر مصطفی ابراہیم علیہ السلام فرمایلی دی ذکر مصطفی موسی علیہ السلام فرمایلی دی ذکر مصطفی یعقوب علیہ السلام فرمایلی دی ذکر مصطفی یوسف علیہ السلام فرمایلی دی ذکر مصطفی داؤد علیہ السلام فرمایلی دی ذکر مصطفی سلیمان علیہ السلام فرمایلی دی تر دې پوری چې په کلام الله کې دا آیات کریمه موجود دی چې عیسی علیہ السلام خپل امت ته د محبوب کریم ذکر او فرمایلو زیره ورته درکو چې الله د محبوب آمد دې متوقع دی چې ان قریب به د الله محبوب راځي ای زما د دې دومره خبرو هر څه مقصد او غرض او غایت دا دی چې الله رب العزت خو ذکر فرمایلی دی د خپل محبوب تمام انبیاء کرامو چې هغې راغلي دي ذکر مصطفی فرمایلی دی سبحان الله او دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام دا ذکر دا داسې ذکر دی معزز سامعین کرامو د محبوب مکرم ذکر ویل اوریدل دا د یو مؤمن د ایمان د رښتونوالي تقاضا کوي دا خبره یاد ساتئ تر کومه پورې چې په کائنات کې ایمان دی ذکر رسول به موجود وي او داسې کې علما فرمایي چې الله رب العزت خپل باندې خپل بیانې خو هغه وخت کې چې بیان سنوي ځکه ان الله وملائکته یصلون علی النبی دا جمله اسمیه ده او جمله اسمیه په دوام او استمرار باندې دلالت کوي همیشوالی باندې دلالت کوي علما فرمایي چې الله رب العزت خپل باندې خپل بیانې خو هغه وخت چې هیڅ په کائنات کې نه وي هغه وخت هم الله رب العزت د خپل محبوب ذکر فرمایي د خپل شان ذکر مصطفی بنوته الله رب العزت خپل دا چې کوم علما په دې کوي چې جمله اسمیه په دوام او استمرار باندې دلالت کوي همیشوالی باندې دلالت کوي همیشوالی باندې د دې او د دې نشته دی او دا به د محشر په میدان باندې وي دا ذکر مصطفی او دا ذکر مصطفی په جنت کې وي دا په جنت کې معزز دوستانو شیخ مهدی الفاسی شرح دلائل الخیرات کې وي د حضور علیه الصلاۃ والسلام ذکر چې ووري او د چا په زړه کې تسکین را نشي او سکون ملو نشي نو د پسینه کې د ځل چې کوم دی دا درزیدون کې کېدې شي خو د مؤمن نشي کېدی درزیدون کې کېدې شي خو د مؤمن نشي کېدی یعنی د محبوب کریم ذکر چې ووري امتی ته سکون ملاويږي سبحان الله امتی ته سکون ملاويږي نن خبرې کوي کنه چې د عید میلاد النبی دا چا کړی دی په دې باندې ما دلایل بیان کړي ول الحمدلله خلیر دلایل مې بیان کړي ول خدا اهل محبت د پاره دا یو دلیل کافی دی دا یو دلیل کافی دی چې د حضور علیه الصلاۃ والسلام دا آمد د تمام کائنات د پاره د رحمت یو باعث ګرځیدل دی حضور علیه الصلاۃ والسلام اولین او آخرین نبی دی حضور علیه الصلاۃ والسلام پشان کې الله رب العزت کلام الله مکمل کلام الله نازل او فرمایلو دا دومره دلایل الله د محبوب په خوشاله باندې اظهار هغه باندې اظهار کول دا کافی دی دا او دلایل د یو چې کوم انسان په زړه کې محبت وګڼه د اهل محبت لپاره یو دلیل کافی دی بس یو دلیل ورته کافی دی معزز سامعین ذکر رسول د یو سروې مطابق په دنیا کې د اذان وخت چې کوم دی اول په انډونیشیا کې شروع کیږي زما خبرو ته وګورئ د خیر سره ماشاءالله غرمه ده د خوب وخت هم وته دی بیدار کیږي د یو سروې مطابق د اذان ابتدا د انډونیشیا نه کیږي دا غزنه شروع شي د اذان आवाज بیا ملیشیا نه ډاکا
ढाका ने श्रीलंका ने इंडिया ने पाकिस्तान ने मस्कत ने सऊदिया ने दुबई, कुवैत, यमन, ईरान, इराक, इस्तांबुल, अमेरिका वगैरह पदी टूल ममालिकों की लगातार द अजान द आवाज तावीगी तरदी चिपम मासपखिन टेम बिया चिकम दे पर इंडोनेशिया के द मासपखिन द अजान वक्त दाखिल द अजान तावीगी पदी पूरी दुनिया की सारी शुरू शी तरमास पखिन वक्त पूरी दब मगरिबी ममालिकों की तरमास पखिन वक्त पूरी द अजान दा वक्त तावीगी द अजान तावीगी तरदीच इंडोनेशिया की बिया द मास पखिन द वक्त दाखिल शी अजान शुरू शी अब आवाज तावीगी बिया चिकम दे नमाज जिक्र वक्त दाखिल शी दमा खाम दमा खुतन एक तमाम कायनात की हर वक्त चिचरत द अल्लाह रब्बुल इज्जत जिक्र कीगी पहावजे के द महबूब करीम जिक्र प तमाम कायनात की हर वक्त शुरू दे जारी सारी दे कम जी साइंसदान दे मशहूर नील और मिस्टर रंग दद मुतालिक राजी से दस मैं बांधे कदम के हस्ते मुतालिक दा राजी दिजी करे दस पुगमई न राकुशो और बमिस्र की ये होटल दागी और लॉबी आगे की देख कर जेदोरा कर जेदो अंते द अजान आवाज हो रहे दो हैरान शो चावरतिल वाली विदा हो आगा आवाज दे चिमा पहाबस पुगमई बांधे दा आवाज हो रहे सुभान अल्लाह रे द महबूब करीम जिक्र अल्लाह दा से रिफात वर अता करे ने दा से बुलंदी वर अता करे ना चे द महबूब करीम जिक्र पजमक और आसमान अर्श और फर्श की सुभान अल्लाह फर्श पर ताजा छेड़ चा अर्श पर तरफ धूम दाम कान जिधर भी लगाइए तेरी ही दास्तान है अल हजरत रहमतुल्लाह तआला अलैहि द महबूब करीम शान फरमाए दगर के मौजूद सामिईन और जिक्र मुस्तफा दया दा हकीकत के द जन्नतियां में जिक्र है सुभान अल्लाह हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदियल्लाहु तआला अगीना तपोसु करे शो चे द अहले सुन्नत न खस अगी और फरमाई कसरत सरो पे हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरूद शरीफ दादा अहले सुन्नत न खा और द हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र दादा जन्नतियां जिक्र दे ज़नवे मा पर तफसीर दुर्र मंसूर की हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हुमा हदीस कुदसी रा नकल करे शवे दे इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाई कि अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हुमा फरमाई कि हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई थी कि महबूब करीम में फरमाई कि माता मेरा फरमाई थी या मुहम्मद मन ज़करनी वलम यज़कुरका ए जमा महबूब करीमा कम खलक च जमा जिक्र कई और उस्ता जिक्र न कई फलैस लहू फिल जन्नति नसीबुन तदब खल्क दबारा प जन्नत की हिस्सा निश्ता देना कम खलक च जमा जिक्र कई ए महबूब उस्ता जिक्र न कई उस्ता जिक्र न कई तदब खल्क दबारा प जन्नत की हिस्सा निश्ता हदीस कुदसी खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफा न करे खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफा न करे हमारे मुंह में हो ऐसी जुबा खुदा न करे मौजूद दोस्तानो बोलो मौजू मख की बोलो अल्लाह रब्बुल इज्जत कलाम पाक की खपल महबूब तो फरमाई व रफअना लक जिक्र बे महबूब करीमा मस्ता सु दपारा तासु जिक्र बुलंद को स्ताव जिक्र में बुलंद को उस महबूब करीम जिक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत बुलंद को और महबूब करीम दुश्मनान को अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई इन शानियका हुवल अबतर ए महबूब करीम अस्ता जिक्र में बुलंद को कम खलक चिस्ता जिक्र की दागी जिक्र में बुलंद को सूख चिदागी जिक्र की दागी जिक्र में बुलंद को तो ए महबूब करीम द चा पसीनों की चिस्ता खिलाफ बोझ दे द चा पसीनों की चिस्ता खिलाफ आगा हसद दे कीनदा उस्ताद जिक्र दे मिटावल कोशिश की अल्लाह रब्बुल इज्जत को फरमाए इन शानियका हुवल अबतर ए महबूब करीमा उस्ता हासिदीन उस्ता चिकम द जिक्र मिटावन की कोशिश कवन की कम खलक दी तासर कम बोझ साथी दग खलक द दीबा आगा नाम और निशान तर क़यामत पूरी निस्तो नाबूदी था ज़िक्र अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई व रफ़अना लक ज़िक्र ज़िक्र हज़रत रहमतुल्लाह अलैहि फरमाई व रफ़अना लक ज़िक्रक का हिस्सा तुझ पर बोल बाला है तेरा जिक्र है ऊंचा तेरा मिट गए मिटते हैं मिट जाएंगे आदा तेरे न मिटा है न मिटेगा कभी चर्चा तेरा मौजूद दोस्तानो द हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जिक्र जचाम करे लेकर अल्लाह रब्बुल इज्जत अगीता शान व बुलंदी व अता करे द मुगल अखरने बादशाह जहांगीर याद आगी मुतवसित रहा जहांगीर आखिरनी ने दासी
درمیان کې راغلی د ده مقبره چې کومه ده په لاهور کې موجوده ده لاهور کې او د ده یو لور وه زیب النساء نوم یې دی زیب النساء او د ده هغه مقبره کې یو شعر لیکلی دی وی بر مزار ما غریبا نه چراغ و نه ګلې یعنی په مزار زما د غریب باندې نه خو چرته چا ډیوه ولکه نه چرته چا ګلونه راوړم نه پرې پروانه سودت نه صدای بلبلې نه خو چرته پروانه راغله او نه هغه ځای کې د بلبلو هغه چغار شته دی هغه ځای کې نشته او په دغه لاهور کې د درې رابي په غاړه باندې یو عاشق رسول پروت دی چې دنیا هغې ته داتا گنجبخش رحمت الله علیه فرمایي تقریبا 1000 سال شو کم و بیش دری مبارک چې د دنیا نه پرده شوی دی خو نن هم د حضرت داتا گنجبخش رحمت الله علیه تذکره بلنده ده غوث پاک باباجي رحمت الله تعالی علیه ذکر نن هم بلند دی خواجه معین الدین حسن اجمیری رحمت الله علیه ذکر نن هم بلند دی ځکه عبدالرحمن بابا فرمایي ستا د حسن د تعریف له برکته د رحمان د شعر کوکې په عالم شوی سبحان الله دا ذکر مصطفی ثمره ده چې الله رب العزت دغه خلکو ته مرتا کوي څوک چې د محبوب کریم ذکر کوي څوک چې د محبوب کریم ذکر کوي معزز دوستانو چې کله دا آیات کریمه نازل شو ورفعنا لك ذکرک ولسوف يعطيك ربك فترضى استا رب تا ته دومره درکې محبوب کریمه چې تا به راضي چې کله دا آیات کریمه نازل شو حضور علیه الصلاۃ والسلام د صحابه کرامو هغه جرمت کی راضی صحابه کرام د محبوب کریم نه غیر چاپیره کینی او د محبوب کریم مخ مبارک اسی شعراو د سوارلسم سپوږمۍ سره تشبیه ورکړی دی چې صحابه کرام فرمایي چې د محبوب کریم مخ ته مونږ غته او سپوږمۍ ته مونږ غته مونږ دا پزله کې یقین وکړو او دا فیصله مونږ وکړو چې د محبوب کریم مخ هغه خایس مبارک پس سپوږمۍ باندې هم غالب دی سبحان الله هغه باندې هم غالب دی صحابه کرام د محبوب کریم نه غیر چاپیره ناشتي د محبوب کریم په مخ باندې خلا ده د محبوب کریم په مخ باندې پړکا ده د محبوب کریم په مخ باندې خندا ده دا تمام صحابه کرام د محبوب کریم نه غیر چاپیره ناشتي دا به کوم عالمو چې محبوب کریم په شان کې دغه آیات نازلېږي ولسوف يعطيك ربك فترضى محبوب کریم نے صحابه کرام تاویږي اعلی حضرت رحمت الله تعالی علیہم فرمائی جو ہم بھی وہاں ہوتے خاک گلشن لپٹ کے قدموں سے لیتے اترن مگر کرے کیا نصیب میں تو یہ نامرادی کے دن لکھے تھے پوری گئی پر خبر باندھی بیا فرمائی اتار ان کے روح کا صدقہ یہ نور کا بٹ رہا تھا بھاڑا کہ چاند سورت مچل مچل کر جبی کے خیرات لے رہے تھے وہی تو اب تک چلک رہا ہے وہی تو جوبن ٹھپک رہا ہے نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹور و تاروں نے بھر لیے تھے د محبوب کریم صحابه کرام تیر چاپیر د محبوب کریم نه ناستی د محبوب کریم شان ہو رہی شان د محبوب کریم ذکر ہو رہی چې الله رب العزت ورته فرمایي ولسوف يعطيك ربك فترضى امام فخر الدین رازی رحمت الله تعالی علیہ فرمایي چې الله رب العزت محبوب کریم تو فرمایي كل احد يطلب رضائي اے زما محبوب کریمه پدې کائنات کې کداغه اسمانونه دي او کداغه زمکې دي او پدې کې څومره مخلوقات اوسېږي کاغه انسانان دي کاغه جنات دي کاغه حیوانات دي کاغه جمادات دي کاغه نباتات دي کاغه عالم علوي دي کاغه عالم سفلي دي دا څومره چې هر څه پدې کائنات کې پاتې کیږي اے زما محبوب کریمه دغه ټول چې کوم دي يطلب رضائي زما رضا غواړي وانا اطلب رضاك في الدارين اے زما محبوبہ ستا په دنیا کې مزه رضا غواړم او ستا په آخرت کې مزه رضا غواړم ذکر اعلی حضرت رحمت الله تعالی علیہ فرمائی خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم خدا چاہتا ہے رضا محمد ولسوف يعطيك ربك فترضى دا الله د محبوب هغه ذکر دی چې الله رب العزت محبوب کریم ته عطا کړی معزز دوستانو چې کله دا آیت کریمه نازل شو ورفعنا لك ذکر ای زما محبوبه ما ستا د پاره ستا ذکر بولم قاضی عیاض مالکی رحمت الله تعالی علیہ هغه مبارک په الشفاء شریف فصل الاول کې دالی کې چې کله دا آیت کریمه نازل شو جبرئیل امین علیہ السلام راضی د الله محبوب ته عرض کړي ان ربي وربك يقول چې بشکا ستارب او زمارب دا فرمای اتدری کیف رفعت ذکرک یا زما محبوب کریمه تا د پته د ستار رب ستا ذکر څنګه بلند کو
قلت الله اعلم محبوب کریم نے فرمائی ما ورته ویل چې الله رب العزت په دې باندې خو عالم دی بشک زما رب خو پوهیږي په دې باندې چې زما ذکر څنګه بولم کو جبريل امین ورته عرض کی چې رب می فرمای اذا ذکرت ذکرت میا اے زما محبوبہ پکم ځای کې چې زما ذکر کیږي په هغه ځای کې به زما ذکر سره ستا ذکر کیږي سبحان الله تکبیر الله اکبر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ انجمن خطاب اولیاء پکم ځای کې چې زما ذکر کیږي محبوب کریمه هغه ځای کې بس تا ذکر کیږي حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی په اذان کې د الله رب العزت ذکر کیږي د محبوب کریم ذکر کیږي په اقامت کې د الله رب العزت ذکر کیږي د محبوب کریم ذکر کیږي په دغه منبرونو باندې د الله رب العزت ذکر کیږي د محبوب کریم ذکر کیږي د الله ذکر کیږي د محبوب کریم ذکر کیږي په قران کې د الله ذکر موجود دی ورسره د محبوب کریم ذکر موجود دی اے زما محبوب کریمه په هر ځای کې چې زما ذکر کیږي زما د ذکر سره وستا ذکر کیږي دا رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم هغه شان دی هغه ذکر دی د محبوب کریم چې الله رب العزت خپل محبوب ته عطا کړی معزز دوستانو اومدی حدیث شریف سره متصل په در منصور کې یو بل حدیث شریف راوړی چې حضور نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د معراج په شپه باندې چې کله د عالم السماوات او دغه د الله رب العزت اسرار او رموز او دغه چې څومره د الله د طرف نه هغه سیر دا غیر محبوب کریم فارغ شو د الله په حضور کې عرض کړي یا رب کریم زمانه مخکې څومره انبیاء کرام چې تیر شو ټول د فضایل ورکړي دي ابراهیم د خپل خلیل جوړ کړی دی یا رب کریم موسی د کلیم جوړ کړی دی د داوود علیه السلام د پاره دی غرونه نرم وګرځول د سليمان علیه السلام د پاره دی هوا او جنات دغه تابع وګرځول عیسی علیه السلام ته ډېر معجزات ور عطا کړ ای زما محبوب ای رب کریم زما د پاره بس الله رب العزت ورته فرمایل ای زما محبوب کریمه ما ته تداب زرګی در عطا کا چې کوم ذکر زما ذکر کیږي ای محبوب کریم هغه ذکر بستا ذکر کیږي سبحان الله د محبوب کریم هغه ذکر دی چې الله رب العزت د خپل محبوب ذکر او شان بلند کړی کله چې آدم علیه السلام نکاح د حضرت حوا رضی الله عنها سره وشو معزز دوستانو د آدم علیه السلام زوی مبارک حضرت شیس علیه السلام او شیس علیه السلام ته د حضور علیه السلام دا سلسله رسیږي بیا حضرت آدم علیه السلام ته رسیږي شیس علیه السلام چې کله الله رب العزت آدم علیه السلام ته ور عطا کړ نو بیا شیس علیه السلام ته الله رب العزت آدم علیه السلام ته وفرمایي چې شیس علیه السلام ته وصیت وفرمایي آدم علیه السلام حضرت شیس علیه السلام ته فرمایي اے زما بچیا کله چې د الله رب العزت ذکر کې د الله رب العزت ذکر نه بعد د محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ذکرهم کوا اے زما بچیا دا هغه مبارک نوم دی چې بشک دا نوم ما هغه وخت د عرش په پندو باندې لیدلو چې کله لاز د روح او د خټې تر منځو ما اے زما بچیا ما د اسمانونو سیر کو په اسمانونو کې داسې یو زینو چې په هغه ځای کې محمد مصطفی نوم ما نه دی لیدلې اے زما بچیا چې کله جنت نظر آغما د جنت هغه نعمتونه چې محبوب کریم فرمای نه چرته سترګو لیدلې دي نه چرته وګونو اورېدلې دي نه د یو انسان په ذهن کې داغه تصور راتلی شي آدم علیه السلام خپل بچی توای اے زما بچیا په جنت چې د څومره ځنګلات دي په دغه ټولو ونو باندې د دې په پاڼو باندې ما دغه محبوب نوم لیدلې دی اے زما بچیا د حور العین په څنو باندې ما د نوم لیدلې دی اے زما بچیا د جنت په ونو پاڼو باندې د نوم لیدلې دی اے زما بچیا شجر طوبا په هر پاڼه باندې اے زما بچیا د سدرۃ المنتهى په هر پاڼه باندې د جنت د پردو په غاړو باندې دغه محبوب کریم نوم لیکل شوی دی د فرښتو د سترګو ترمنځ دغه
महबूब जिक्र लिखले शवे दे ए जमा बचिया कल च द अल्लाह जिक्र के वर सर द महबूब करीम जिक्र कवा जिक्र च फरिख्ती हर वक्त दी महबूब पर जिक्र के मशगूल दी हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत शीस अलैहिस्सलाम तो फरमाई जमा बचिया दा दासी जिक्र न दे बल्कि दा दासी जिक्र दे दासी जिक्र दे च द जन्नत पहाड़ जे की द आसमान पहाड़ कोना पहाड़ गारा प जन्नतुन की पहाड़ जे की मा द दी महबूब जिक्र कदले दे ए जमा बचिया कल च द रब जिक्र के द दी महबूब जिक्र वसरहुम का दा जिक्र मुस्तफा जिक्र मुस्तफा और कल च हजरत आदम अलैहिस्सलाम चिकला हीना लफ्जिश वाक़िअ शो और इज्तिहादी खता दानी मुबारक न उशो नुहा वक्त जन्नत की दल्ला प हुजूर की दुआगानी कवली ब्या चिकला अल्लाह रब्बुल इज्जत जुम की तरावास कवल इमाम बैहकी तबरानी अबू नईम अलामा इब्न आसाकिर दिठुल हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु अन्हु ने रिवायत करे चिकला आदम अलैहिस्सलाम जुम की तरह हो आदम अलैहिस्सलाम अर्ज की या रब्बे करीम द मोहम्मद मुस्तफा ब वसीला बाने ज़बान मागफिरत होगा दादा अंबिया कराम व हवद अल्लाह ब हुजूर की आजिजी दा हालांकि दूसरी तरफ तजम ची इज्तिहादी खता से तो विलाय तवील बास ने खुदा व याद साथी इज्तिहादी खता हो सवाब दे नेकी दा अल्लाह ब हुजूर की आरज़ को या रब्बे करीम द मोहम्मद मुस्तफा ब वसीला बाने ज़बान मागफिरत होगा अल्लाह रब्बुल इज्जत को तो फरमाए ए आदम अलैहिस्सलाम ता मोहम्मद मुस्तफा सी को पे जंदलो आदम अलैहिस्सलाम अर्ज की या रब्बे करीम चिकन ता तखबल तरफना पमा की रूह वा चवला ए अल्लाह रब्बे करीम मा द अर्श पपायो बांधियो कतल चिला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लिखले शिव जपुरी शोमा जिस्ता सोस्ता नुम मुबारक सरा चिकम इसम लिखले शिव दे दा तमाम मखलूकात की ता जियात महबूब दे अल्लाह रब्बुल इज्जत को तो फरमाए ए आदम अलैहिस्सलाम तारीख दिया हुए दा महबूब मात्र तमाम जहान नजियात महबूब थे और दा दद को वसीला बांधे दुआ मुख्तला खुदा याद साता चिदा महबूब मा नवे पैदा करे तदी महबूब ते पैदाइश मा इरादा न फरमाइले मा बंदा आसमानों न पैदा करे वो न बि दासम की पैदा करे हुए न बि ते पैदा करे हुए बल्कि मा बदा खपल रबूबियत बचा बांधे न जाहिर करे खुदा ददा सी अजीम शख्सियत जिक्र लागो वसीला दे पेश का चिदा द प वसीला और पतोफेल ता ददा इज्तिहादी खता से मुआफ होगा ज़िक्र अब्दुर्रहमान और फरमाई कि सूरत द मोहम्मद नबी पैदा कि सूरत द मोहम्मद नबी पैदा और पैदा करी बखदे न बदा दुनिया और कुल जहान द मोहम्मद परी पैदाश हो मोहम्मद दे द तमाम जहान आबा और नूर हलद मोहम्मद ओ पैदाशवे चिन अर्शो न कुर्सीवा न समा बुई हलद मोहम्मद ओ जहान की चि बुई नवो द आदम ओ द हवा प सूरत के आखिरीन दे पैदाशवे प माने की अवलिन दे तर हरचा नबुवत प मोहम्मद बांदी तमाम शो निष्ठ बस द मोहम्मद अंबिया चि दीन द मोहम्मद भी कबूल करे जन्नती दे कफासिक दे कपारसा मोहम्मद द बेचारा ओ चारागर दे मोहम्मद दे हर दरमन लर दवा खुदे मगना बेशक अच्छे बंदा दे नूर कुल वाला सिफात दी पर इख्तियार ज रहमान द मोहम्मद द दर खाकरुबियम कभी खुदे नकल दे दरजुदा सुभान अल्लाह आदम अलैहिस्सलाम द महबूब करीम वसीला पेश का और द महबूब करीम जिक्र पहाड़ वक्त शुरू हर वक्त जिक्र मुस्तफा शुरू होगा हर वक्त जिक्र मुस्तफा दा शुरू मौजूद दोस्तानो इमाम हाकिम द हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु ने रिवायत की अल्लाह रब्बुल इज्जत ईसा अलैहि सलाम तरफ तो वही ले गया जे ईसा अलैहि सलाम आमीन बि मुहम्मद व अमर मन अदरकहु मिन उम्मतिका अन युमिनु बिही ए ईसा अलैहि सलाम पर हुजूर अलैहि सलातो सलाम ने ईमान रोड़ो उस्ताद उम्मत ने जिसुकुम दर जमानो पूरी पदबा दे ईमान रोड़ो फलौला मुहम्मद मा खलक़तु आदम वलौला मुहम्मद मा खलक़तुल जन्नता वलन नारा एक कदम महबूब करीम मा न पैदा कबले नब मा आदम अलैहि सलाम पैदा करे हुए नब में जन्नत पैदा करे हुए नब में जहन्नम पैदा करे हुए वलक़द खलक़तुल अर्श अलल माइ ए जमादा अर्श कम दे पर उबू बांधियो फतरबा
पदीबान इसराग पदीबान इतजार राग खजीद बिराग फरमाई फकतत अलैहि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फसकना पदीबान मा द हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम द गनुम द खपल नुम सरो लिखलो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई ला इलाहा इल्लल्लाह मिटू लिखला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मिटू लिखला द अर्श कम खजीदो द हगा वक्त पखपल से बात दोगरे दा द हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम जिक्र देखा द महबूब करीम जिक्र दे जिक्र मुस्तफा दे चिदा हगा वक्त मौजूद अल्लाह रब्बुल इज्जत अर्श ला वो बात हगा वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत खपल महबूब जिक्र तरीक़ात वर अता करे शान और मर्तबे वर अता करे जिक्र वाला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैहि फरमाए ज़मीन और ज़मा तुम्हारे लिए मकीन और मका तुम्हारे लिए चुनीन और चुना तुम्हारे लिए बने दो जहां तुम्हारे लिए दहन में जुबान तुम्हारे लिए हमारे यहाँ तुम्हारे लिए दहन में जुबान तुम्हारे लिए बदन में हिजाब तुम्हारे लिए हमारे यहाँ तुम्हारे लिए उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए कलीम व नजी मसीह व सफी खलील व रदी रसूल व नबी आतिक व वसी गनी व अली सना की जुबान तुम्हारे लिए इसालत कुल इमामत कुल सियादत कुल इमारत कुल हुकूमत कुल विलायत कुल खुदा के यहाँ तुम्हारे लिए तुम्हारी चमक तुम्हारी दमक तुम्हारी झलक तुम्हारी महक जमीन व फलक सिमा को समक में सिक्का निशान तुम्हारे लिए जो रख देते हम सबा वो चले के बाग पले वो फूल खिले के दिन हो भले लेवा के तले सना में कुले रजा की जुबान तुम्हारे लिए मौजूद दोस्तान उदा हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हगा जिक्र दे चिता अंबिया साबिकीन द हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र रवान दे यो झलक के बांधे छो चिकल अल्लाह रब्बुल इज्जत आदम अलैहि सलाम पैदा कर आदम अलैहि सलाम चिकल अल्लाह पैदा कर फलम्मा खलक आदम औदा ज़ालिका नूर फी सुल्बिही आदम अलैहि सलाम चे अल्लाह पैदा कर तो हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर मुबारक आदम अलैहि सलाम पर सुल्ब के अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुस्न फसमिअ फी ज़हरिही नशीशा आदम अलैहि सलाम द खपल शाम मुबारकिना दासी आवाजुना औरेदा कनशीश तयरी लकसिंग मारगान चे आवाजुना की योजे के मारगान राहुशी आवाजुना की फकाल आदम या रब्बी मा हाज़िही नशीश आदम अलैहि सलाम अर्ज़ को या रब्बे करीम दा आवाजुना दसरी अल्लाह रब्बुल इज्जत को फरमाए हाज़ा तस्बीह खातमुल अंबिया दा तस्बीहात की दा खातमुल अंबिया अल्लज़ी उखरिजुहु मिन ज़हरिका दा हगा महबूब दे चिस्ताद शान वज़दार व बासमा व औदिआउ फिल अस्लाब ताहिरती वल अहशाइ ज़ाहिरती ए दा पाक सुलबुना पाक रहमी दा वज़बो जमा दा यासती मुअज़्ज़ज़ रदी हदीस शरीफ पर लाके दा महबूब करीम जिक्र हगा वक्त शुरू चे आदम अलैहि सलाम पर सुलब के लादा हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर मुबारक मौजूद सुभान अल्लाह बिया आदम अलैहि सलाम बैतुल मामूर सरने पहाड़े की आदम अलैहि सलाम बांधी लिख पर काले वंद के राब अल्लाह रब्बुल इज्जत दागी तो वजूद ना हजरत हव्वा रदियल्लाहु अन्हा पैदा कर चिकला हव्वा रदियल्लाहु अन्हा पैदा शो मलाइक रागो विदा दनीस तासिदी विदा हव्वा दा विवलिद व तहव्वा विदा हई इंसान ना पैदा शो ज्योति इंसान ना पैदा शो विसरा पारा पैदा शवेदा वही ज़मादा उन्स दा पारा पैदा शवेदा ज़मादा सुकून दा पारा पैदा शवेदा चिकला ब जन्नत की द आदम अलैहि सलाम और द हव्वा रदियल्लाहु अन्हा निकाह की अल्लाह रब्बुल इज्जत आदम अलैहि सलाम तो फरमाए कि द हव्वा रदियल्लाहु अन्हा महर अदा का हक महर अदा का अल्लाह रब्बुल इज्जत अर्ज की या रब्बे करीम नदी हक महर से अल्लाह रब्बुल इज्जत तो फरमाए कि ज़मा प महबूब करीम प मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बांधे शिल्ल दुरूद शरीफ व इदारा दे हक महर सुभान अल्लाह दा जिक्र मुस्तफा दे जहां वक्त मशहूर हो दे हर वक्त मशहूर हो दे दा जिक्र मुस्तफा दे मुअज़्ज़ज़ उस्ताद और जकल हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला माशूम दे दा खपलत्रम सरा अबू तालिब सर जी दा शाम का सफर बांधे पहाड़े की और राहिब दे बुहैरान में दे बुहैरान और राहिब चिकन दे दा ईसायानो चिकम दागी तब और तारीब और तालिम भी हो आलिम पे और तवी और दा बुहैरान दा इंजील दे आलिम दे पहाड़े के नास्ते अगूरी चिदा हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वरी लांदिनास्ते लमा शुद्ध महबूब करे दे वरी लांदिनास्ते और दा बुहैरा राहिब चिगूरी हगता द महबूब करीम में द पास उरियस विजी
د پاسه په ورځ ګرځيږي هغه کومې ونې لاندې چې تشریف فرما دی هغه ونې په خپله سایه کړې ده هغه بحیره راهب اعلان وکړو چې دا کومه قافله د عربو نه راغلې ده دې قافلې له زما د ماښام زما له طرف نه دعوت دی خلکو ورته چې نن خو تا عجیبه کار کوي تا خو مخکې چاته داسې دعوت نه دی کړی او ورته وایي نن د دعوت شخصیت راغلی دی نن د دعوت شخصیت راغلی دی چې چا لپاره زه دعوت کوم بهرحال تمامه قافله راغله بحیره راهب نظر اچي په نظر باندې حضور علیه الصلاة والسلام راغله ولا ماشوم دی وړوکی هغه ټیم د محبوب کریم زمانې طفلي ده تپوس یې وکړو چې تاسو کې څوک پاتې شته وي چې او یو ماشوم دی او هغه بهر پاتې دی وی ورشي هغه هم راولئ هغې راوستو محبوب کریم چې کله یې وکته د محبوب کریم ته محبوب کریم ته چې وکته تپوس یې وکړو چې د په سترګو کې کوم دا سوروالی دی دا هسې عارضي راځي که نه همیشه لپاره یې قافلې نه چا ورته ویل چې دا خو همیشه لپاره یې همیشه لپاره هغه ورته عرض کړي بحیره راهب چې خپل کمیس وباسه محبوب کریم چې کله کمیس وویستلو د محبوب کریم د اوږو په منځ مبارکه کې هغه مهر نبوت هغې ښکل کو او بیا ابو طالب ته وایي دا ستا څه کېږي او ورته دا زما زوی دی وایي دا ستا زوی بلکل نشي کېدی دا ستا زوی نشي کېدی او وایي ها دا زما واره دی وایي د پلار وایي پلار یې هغه وخت کې وفات شوی دی چې کله لا د والدین ماجدین پر رحم مبارک کو ورته وی د دې والده وی والدین وفات شوی دا وی ها دا هغه شخصیت دی چې انجیل کې مونږ تذکری اوریدلې دي چې مونږ ته عیسی علیه السلام د عیسی علیه السلام د الله رب العزت دینه وعده اغستې دي چې په دې محبوب باندې به ایمان وروړي دا هغه شخصیت دی لہذا دا ماشوم د دې ځای نه بوځه هسې نه یهود ته نقصان ونه رسوي نو د محبوب کریم ذکر خو هغه ذکر دی چې په انجیل کې د حضور علیه الصلاة والسلام ذکر موجود دی هغه ذکر دی د محبوب کریم او معزز دوستانو په تورات کې د محبوب کریم ذکر موجود دی تورات کې هم د محبوب کریم ذکر موجود دی کله چې یهودو مشرکین مکه سره جنگ کولو مشرکین مکه سره به جنگ کولو نو د حضور علیه الصلاة والسلام وسیله به پیش کوله کلام الله په دې باندې شاهد دی کلام الله کې آیات کریمه دی وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا او ودا خلقها من قبل الذين مخي يستفتحون چې فتح له طلب کوله على الذين كفروا هغه چا باندې چې کوم کافرانو د يهودو په کافرانو باندې فتح طلب کوله فلما جاءهم پس هر کله چې راغلو دوی لره ما هغه عظیم رسول چې چا په وسیله باندې فتح طلب کوله عرفو او دی پیژندلو چې کفرو دی انکار کو به دا غیر فلعنت الله علی الکافرین الله رب العزت فرمای په کفار باندې د الله رب العزت لعنت حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما فرمای دی یهود بسوی دی بویل اللهم انصرنا عليهم بالنبي المبعوث في اخر الزمان الذي نجد صفته في التوراة اذا اغا محبوب کریم په وسیله باندې یا رب کریم د دې کفارو خلاف مونږ ته فتح راکا چې کوم په اخري زمانه کې راځي او دا صفات مونږ په تورات کې وینو نو اذا الله د محبوب عاشقانو د محبوب کریم ذکر الله رب العزت په تورات کې کړی دی سبحان الله تورات کې کړی دی دا د حضور علیه الصلاة والسلام هغه ذکر مبارک دی معزز دوستانو د حضور علیه الصلاة والسلام د آمد مبارک نه کم و بیش 1000 سال وړاندې 1000 سال وړاندې یو باچا تیر شوی دی او د هغه باچا نوم چې کوم دی تبع الاول راځي تبع الاول دا د یمن یو باچا او دا یې ساتي علما فرمایي کتابونه لیکلي دي چې حضور علیه الصلاة والسلام د ذکر مبارک تمام انبیاء کرامو ته د صحیفو په شکل کې د وحی په شکل کې د کتابونو په شکل کې الله رب العزت فرمایلی و چې په آخر زمانه کې به زما محبوب راځي او الله رب العزت د ټولو انبیاء کرامو نه یو عهد اغستی وعده ترې اغستی و وعده ترې اغستی و الله رب العزت ورته وفرمایل وإذ أخذ الله ميثاق النبيين او یاد کړئ زما محبوب کریم چې کله الله د پیغمبرانو نه وعده واخیستله لما آتیتکم من کتاب و حکمت هر کله چې تاسو ته درکړم کتاب او حکمت او نبوت ثم جاءکم رسول بیا هغه عظیم الشان رسول راشي مصدق لما معکم دا هغه څه تصدیق کیږي چې تاسو سره دي لتؤمنون به ای ضرور به ضرور په دې محبوب باندې ایمان وروړي ولتنصرنه او ضرور به ضرور دغه مدد وکړي تمام انبیاء کرامو تر دې علم د انبیاء کرامو داسې ډلې تېرې شوي دي چې هغه
مکه معظمه ته راغلي دي او په دغه ځای کې د خپلې زندګۍ مبارکې د اخرنۍ ورځې پورې پاتې شوي دي اخرنۍ ورځې پورې ځکه کتابونه لیکي تقریبا د حرم شریف په احاطه کې 70 انبیاء کرام آرام فرمایي دي 70 انبیاء کرام مسجد الخیف په هغه ځای کې دغه میدانونو کې دا ډېر انبیاء کرام آرام فرمایي دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام په انتظار کې راغلي و دغه ځای کې ناسو تبع الاول د یمن یو بادشاہ د حضور علیه الصلاۃ والسلام د بعثت نه کم و بیش 1000 سال وړاندې دی راغو په بیت الله شریف باندې راغو او اراده وکړه چې بیت الله شریف بزل راکوم چې کله پس دغه دا خبر را بس د په وجود باندې یو بیماری ولګېده او بیماری سو دغه د پوزینا او د وګورو نه داسې رطوبت شروع شو چې د سره نږدې څوک کېناستې نشو یو عجیبه بدبویي کوله عجیبه بدبویي وه د سره نږدې ناسته چا نشوه کولی بس طبیبان یې راوغوښتو او تمام طبیبان د ده علاج نه چې کوم دی عاجزه شو خو د ده د علماو یو پینل و کم و بیش 4000 علما د سره په هغه پینل کې موجود و په هغې کې د الله یو ولي و د هغه وخت هغه راغو وایي زه د باچا سره ملاوېږم خو زه په تنهایۍ کې ملاوېږم باچا سره چې کله باچا له راغو باچا ته وایي تا په ذهن کې څه خبره نیولې وایي څه خبره وایي په ذهن کې د بیت الله شریف د مسمارۍ خبره دې نه ده نیولې وایي یاره نیولې مې ده وایي دا د ذهن نه وباسه تصور دا تصور د ختم کړه د خپل ذهن نه چې څنګه ذهن نه هغه تصور ختم کو هغه ټایم د پوزي او د وګونو هغه رطوبت یې ودرېدو هغه ټایم ایثار شو چې کله هغه ایثار شو دی روان شو سفر باندې روان شو مدینه منورې ته ورسېدو چې کله مدینه منورې ته ورسېدو په هغه ځای کې د تپوسو کو دا کومه ځمکه د ودا یسرب دی یسرب هغه ټایم د زوړ نوم یسرب مدینه منورې په هغه ځای کې د پړاو واچولو چې کله پړاو واچولو د 4000 علما دي کېناسته دی کېناسته او دی وي دا هغه ځمکه چې دا د آخري نبي هجرتګاه آخري نبي به دلته هجرت کوي لہذا موږ د دې ځای نه نوځو 400 علما هلته ایثار شو دې باچا ته ویل چې موږ دلته ایثارېږو موږ په مخکې آسماني کتابونو کې کتلي دي چې نبی آخر الزمان به راځي په مکه معظمه کې به پیدا کېږي او مدینه منوره د هغه هجرتګاه د هغه ځای کې به دې ایثارېږي هغه باچا ورته خبره داسې وي زم در سره یو کال ایثارېږم دلته باچا اعلان وکړو 400 کسان ایثار کړ د هغې لپاره یې کورونه جوړ کړو هغه ځای کې هغې آباد کړه دا لومبۍ آبادي وه د یثرب په ځمکه باندې لومبۍ آبادي وه هغه 400 علما هغه ځای کې هغې له کورونه جوړ کړو هغې له نکاحګانې خپلې ویندو سره وکړې هغې هلته آباد چې کله کال تېر شو بس باچا ویل چې زه روانېږم او تا دلته ایثار باچا یو خط ولیکلو او خط ولیکلو او په خط کې ویل اما بعد یا محمد صلی الله علیه وسلم انی آمنت بک وبکتابک ایما پتا باندې ایمان او ستا په کتاب باندې انزل الذي انزل الله عليك چې الله په پتا باندې نازل کړي دا په مخکې کتابونو کې د محبوب کریم تذکره موجوده و ذکر مصطفی موجود په مخکې کتابونو کې هغه علماء ورته ویل چې نبی آخر الزمان به راځي او نبی آخر الزمان به کتاب په الله نازلوي دا هغې به خپل شریعت به خپل دین به وي وانا على دينك وسنتك اذا استاب دين باندې مستاب سنت باندې ما وامنت بربك ورب كل شيء او ما استاب رب باندې او د رب چې تمام مخلوقات دي هغه باندې ایمان مارولو نور خبرې مولي کړي دا ورته ویل چې کله په قیامت ورځ زما شفاعت موکا او ما پتا باندې ایمان ورولې دي ستاسو امت کې زه داخل یم باچا دا خط هغه 400 علماء ته او هغه ته ویلو چې تاسو په زمانه کې کوم محبوب کریم راو نو تاسو محبوب کریم ته دا خط ورکړئ که ستاسو زمانه کې رانه وو خپل اولاد ته وصیت وکړئ که ستاسو اولاد په زمانه کې رانه وو هغې ته وصیت وکړئ چې خپل اولاد ته وصیت وکړي دا خط را روان دی دا خط را روان دی 1000 سال تیر شو په دې 1000 سال تر دې چې حضور علیه الصلاۃ والسلام اعلان نبوت وفرمایلو او حضور علیه الصلاۃ والسلام د مدینې په طرف باندې روان شو د مدینې هغه انصار چې کوم دغه اولاد او دغه علماء کرامو هغې هغه خط راواخیستلو ابو لیلا نوم باندې یو صحابي دی هغې ته یې خط ورکړو ورته ویل چې دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام نه یوسه زه محبوب کریم شان ګورئ ذکر مصطفی خو را روان دی د محبوب کریم علم ته ګورئ محبوب کریم چې کله په لاره باندې را روان دی هلته یو ځای کې محبوب کریم پړاو واچولو ابو لیلا راځي اوس حضور علیه الصلاۃ والسلام یې نه دی پېژندلی محبوب کریم ورته فرمایي انت ابو لیلا تا ابو لیلا
او تیزابو لیلای ورتوی کتابو طبع الاول چې کوم تاسو را خط طبع الاول له هغه ما تراکا او تی د چهره مبارک نو کاین نخکاری چهره مبارک نو کاین نخکاری تب څنګه پتر چې ما سره طبع الاول خط دی محبوب کریم ورته فرمای انا محمد رسول الله زد الله رسول یما هذه الكتاب دا کتاب دا ختم تراکا سبحان الله محبوب کریم ذکر هغه وخت روان دی ذکر مصطفی هغه وخت روان دی او محبوب کریم خپل غلامان هم پیژني سبحان چې زما غلام ما ته خط لیکلی دی نن تاسو ناسي دلته د محبوب کریم په ذکر کې ناسي او محبوب کریم دا یو غلام پیژني سبحان الله دا یو غلام پیژني محبوب کریم د گنبد خضرانه محبوب کریم د تمام کائنات مشاهده فرمایي سبحان الله د تمام کائنات مشاهده فرمایي ځکه محبوب کریم فرمایي ان الله قد رفع لي الدنيا بشک الله رب العزت د دنیا زما د پاره اوچته کړې ده فانا انظر اليها والى ما هو كائن فيها الى يوم القيامه تر قیامت پورې چې پدې کې سب کیږي تر قیامت پورې چې پدې زمکه کې سب کیږي زیتا سي ګورما کفي هذه لك خپل دې دلیل چې څنګه ګورما سبحان الله دا تمام غلامان محبوب کریم پیژني شاه عبد الحق محدث دهلوی رحمت الله تعالی علیه فرمان چې محبوب کریم ته د امتی د ایمان پته شته سبحان الله چې د ایمان په کومه درجه کې دی دا یا ساتي موضوع دوستانو زماده موضوع نه ده دا اعتراض کوي حاضر ناظر د حضرت رسول الله مبارک د حضور علیه الصلاۃ والسلام دا حاضر ناظر تاسو داسې باندې چې محبوب کریم بسر زه ترازی دا یا ساتي موضوع د خبر مفتی صلی الله علیه وسلم 7 اکتوبر باندې ان شاء الله تقریر دی ډیر مدلل بیان کوي ډیر تکړه بیان کوي ډیر خپل بیان کوي الله تاسو ومري خدا خبر یاد ساتي موضوع دوستانو چې د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک د وجود مبارکو دوه هیئت دي یو جسم عنصری دی یو جسم مثالی دی جسم عنصری څه ته ویل کیږي د حضور علیه الصلاۃ والسلام خپل حقیقی وجود مبارک په خپل قبر انور روز اطهر مبارک کې آرام فرمایي او د محبوب کریم جسم مثالی روحانی طریقې سره محبوب کریم چې چرته واري روحانی طریقې سره تشریف وړي شي یو مثال ودرکم په دنیا کې څومره مړي کېږي چا حساب کړی په زرګو په لکو په کروڑو څومره مړي کېږي یو ثانیه او شي په زرګو خلک پکې مړي شي او حضور علیه الصلاۃ والسلام د ټولو قبرونو ته تشریف سبحان الله په دې سیلاب کې څومره مسلمانان وفات شو په یو ځای ټول خخ او محبوب کریم د ټولو قبرونو ته په یو وخت کې تشریف وړي دي د جسم مثالی وي د یو وجود نه ډیر وجودونه جوړ شي او د یا ساتي د حضور علیه الصلاۃ والسلام حاضر ناظر کېدو کې زموږ عقیده د دوام تجدد دوام ثبات نه ده دوام ثبات دا دی چې هغه کې بالکل انقطاع نه وي بالکل هغه کې ختمېدل نه وي حالانکه د الله علم چې کوم دی هغه دوام ثبات دی او د حضور علیه الصلاۃ والسلام علم چې کوم دی دا دوام تجدد دی انقطاع پکې ممکن ده ځکه حضور مبارک فرمایي چې د الله رب العزت په ذات کې هر کې چې زما امتی په ما باندې سلام راولېږي الله رب العزت زما توجه دا طرف ته وګرځي دا دوام تجدد دی باندې ان شاء الله مفتی صلی الله علیه وسلم خبرې کوي خو زموږ دا عقیده ده چې حضور علیه الصلاۃ والسلام خپل روز انور روز اطهر مبارک کې آرام فرما دي او د تمام کائنات مشاهده کوي محبوب کریم ته چاترو ضرورت نشته دلور ته چاترو ضرورت نشته بلا تشبیه بلا تمثيل خو د زمکه هر کور ته د دې اغرنا رسیږي محبوب کریم بلا تشبیه بلا تمثيل محبوب کریم ته الله دا شان ورتا کړی دی چې محبوب کریم د خپل قبر انور روز اطهر مبارک نه تمام کائنات مشاهده فرمایي سبحان الله او دوستانو په دې ځای کې یو بل خبره عرض کوم نن چې 7 ستمبر دی او ختم نبوت هغه عظیم ورځ ده چې په دې ورځ باندې قادیانان کافران شیو دام د ذکر مصطفی یو حصہ ده د ذکر مصطفی یو حصہ ده دا یا ساتي معززو د دین وړاندې چې کوم خبرې اترې شروع ډېر تفصیلا خبره مختصره ده کومه کاربو کوچا او کریډټ واغستو چا کاربو کوچا او کریډټ واغستو چا کار چا کړی دی امام الشاه احمد نورانی رحمت الله علیه کړی دی دا بټو چې قائل کړی دی احمد شاه نورانی رحمت الله علیه قائل کړی دی دا بټو چې د صحت باندې قائل کړی دی دا قرارداد چا پیش کړی دی امام الشاه احمد نورانی رحمت الله علیه سبحان الله او عبد المصطفى ازهری سے
عبد المصطفى ازهری سے د امجد علی عزمی رحمت الله علیه فرزند مبارک دا دغه هغه شان او مرتبه ده چې دا هر څه پیش کړی دي یعنی چې کله په هغه ځای کې خبرې شروع شو تعذير الناس پیش شو تعذير الناس قادرانو پیش کو و چې دا ګور دي کې لیکلي دي اگر بالفرض بعد زمانے نبوی بھی کوئی نبی پیدا ہوئے تو پھر بھی خاتمیت محمدی میں کچھ فرق نہ آوے اگر ہندی نواز شاہ احمد نورانی رحمت اللہ فرمائی دا خبر چا کړی دا غلا ورشا دا خبر د مفتی محمود مشرانو کړی دا تعذير الناس کې قاسم نه توي دا خبر لیکلی دا د دیوبند باندې ده د دیوبند باندې ده خبر دا لیکلی دا لہذا تاسو ورشا مفتی محمود دا ورشا د مشر دا خبر لیکلی دا ابو د ختم نبوت خداران دي د ختم نبوت چې کوم پاسداران دي ابو سنیان دي الحمدلله سبحان الله چې کله البدايه والنهايه لیکي چې کله مسلمه کذاب سره جنگ شو د امام په مقام باندې په هغه ځای کې مسلمانانو بویل نعره تکبیر الله اکبر مسلمه کذاب والا په आवाज کولو نعره تکبیر الله اکبر خالد بن ولید رضی الله عنه ابو بکر صدیق رضی الله عنه خط ولیکلو چې اے مونږ الله اکبر نعره لګو دیم الله اکبر نعره لګي ابو بکر صدیق رضی الله عنه تو فرمایل چې تاسو یو نعره بل اضافه کړئ یا محمد او نعره لګوي نن چې د کوم سټیج نه یا رسول الله نعره لګي اصل پاسداران د ختم نبوت دغه خلک سبحان الله او امام الشاه احمد نورانی رحمت الله علیه د ابو بکر صدیق رضی الله عنه اولاد کې راځي ابو بکر صدیق رضی الله عنه د ختم نبوت لپاره جنگ کړی دی امام الشاه نورانی رحمت الله تعالی علیه د ختم نبوت لپاره جنگ کړی دی سبحان الله نن دا عظیم ورځ ده چې په دې ورځ باندې امام الشاه احمد نورانی رحمت الله تعالی علیه د پاکستان د آئین مطابق دغه قادیانان دا مرتدین دا کافران وګرځول او لهدا په دې باندې پابندیان ولګې دي چې د خپل د عبادت ځای ته مسجد نشي ویلي دی به اعلان نه کوي د خپل چې کوم د دې هغه نام نهاد دین د هغه پرچار باندې کوي لہذا نن د هغه مجاهدینو هم دا عظیم ورځ ده الله رب العزت دې راچن خبره د خپل رضا سبب وګرځي الله رب العزت دې موږ د عمل کولو توفیق راعطا کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین